زما شعر اورئ زما د شعر ځوان دی د وطن مور زمانه شوله آخره عجیبه خبرې اورم د وطن مور ته یو چا داسې ویلې ای د وطن مورې په ما ګرانې په زړه پورې زار قربان دې له میرو شه د سپېرو شړو دشتو شه خو لعنت دې په بچو شه ای د وطن مورې په ما ګرانې نن اختر دی بختور دی دا کمیز دې پرون تور و نن هم تور دی څیرې څیرې د چا نه پکارېږي نه خرڅېږي ځکه ستا بچي ډېر زخته نارینه دي خرڅوي د مور په کار ای د وطن مورې ستا بچي څنګه بچ دي انسان نه دي دوی پخپله هم هېڅکله ځان ته نه وایي انسان یم کله وایي زه مرغه یم بیا پېښې کړي د مرغانو کله وایي ځناور یم په څلورو شي روان بیا ای د وطن مورې ستا بچي خو انسان نه دي راته ووایه خپل راز اوس تا راوړي دي له کومه له کوم اصله له کوم ذاته له کوم نسله ای د وطن مورې راته ووایه خپل راز اوس ته چې پېغله ښایسته وې څه فساد در باندې وشو د انګړ تر شا بیدیا کې ستا کوم غل د لارې مل شو یا د شپې په ترږمۍ کې څه پلاوه په پالنګ در وختله ستا بچي وایي زناور یم خو باچا د زناور زه یم زمری په دې نړۍ تر ما اتل نسته بل په کابل نسته بل په زابل نسته خو باچا د زناور بې کسانو بې وزلانو ته شین پړانګ دي غوښې خوري د کونډو رنډو یتیمانو ماتوي ورور او تربور خپل چې زور زیات ورباندې بر شي نو ګیدړ شي چل وکې کړي غلوي د کور چرګان بیا دا عجیبه زناور ځکه هېڅ زناور داسې کانې نه کوي چې قوي خپل خپلوان خوري خپل هم نوعي ناتوان خوري بیا چې زور ورباندې بر شي زوړ غوږونه لکه خرش ماتوي ملای ماته ظلم او زور ته تسلیمیږي استبداد غاړه زرګ دي هم د ده له برکته استبداد را پیدا کیږي ساتل کیږي هم بیداره وفاداره د قدرت درګاه ساتینه د زړو جامو خاوند ته غافې لافې ای د وطن مورې راته ووایه خپل راز انسانان خو داسې نه وي کله وایي زه مرغه یم جګ پروازي لوړ همتي ډر نه که زما اوقاف د آریانا دی ای د وطن مورې خدای ته وګوره کیسه دې راته وکړه چې ماغه ته څنګه واده شوې انسانان خو داسې نه کړي هګۍ نه شي اچولی خو دا څرنګه اوقاف دی بې غیرته چې شاهین پرې را ښکاره شي له اوچته دا سرکوزی د وښو لاندې پټېږي سر په خاورو کې دننه لکۍ پورته دی عقاب نه دی ټپوس دی لټوي په ډېرانونو کې مردارې ګنډۍ کړه شو جیار لاره ویه زما زویه ځوانې مرګ شي ګډې وډې نورې بس کړه ټپوسونه رانه مه کړه پېغله مسته بې خبره د دنیا وم په هوا به ګرځېدمه خبر نه شوم څه راوشوې زما نااهله زویه څه تپوس کړې دا زړې خبرې ولې یادوې ته په پرهار باندې مې مالګې دوړوې ته تېر وختونه خو تېر شوي اوس ماښام دی شپه نږدې ده تېرې شوی زمانې څه پکارېږي دا نن شپه راته بلا ده
د سبا ورځې ډاډ په ما حق فساد چې کېږي د شپې کېږي اورئ په ما حق فساد چې کېږي د شپې کېږي په تورتم کې چې سبا شي بیا خبر شم چې بچو خپلو بچو یمه تړلې یوه بل نوي مېړه ته یې واده کړې یو تربور یې دی شړلی بل تربور ته یې ورکړې په دې شان یې خرڅویمه په ظالمو مستبدو زورورو په بار یې ودویمه عمر تېر شو ناوېتوب مې نه ختمېږي دا چې ته ورته تاریخ وایې څه بیان کړي داسې وایي یوه ناوې وه چې سل کرت واده شوه هغه ځای اوس نو وایم چې په زور ظلم واده شي څو واره په جبري نکاح پالنګ ته راښکل کېږي په رڼا ورځ سره ډولۍ کې راوړل کېږي بیا چې شپه شي توره شپه شي په زور کټ کې تړل کېږي ویل کېږي چې تا ولې بکارت نه دی ساتلی اوس نو وایه د دې هسې مور اولاد څه اولاد دي زما لږ غوندې امید و دا بچي به خدای را لوی کړي سړیتوب به له چا زده کړي دروند نظر به راته وکړي ظالمان به رانه وچړي هر خوا ته په خپل منځ کې به سره کښېني د انصاف او عدالت تړۍ به کېږدي خو لا اوس هم دوی بچي دي سړي نه شول مور یې یوه بېل پلرونه مور یې یوه بېل پلرونه یو له بل سره دښمني کړي تربګني کړي دوی په خپله راولاړ شي یو میړه راته پیدا کړي زورور دوی په خپله څنګه یې لورېږي یو میړه راته پیدا کړي زورور واک اختیار په لاس کې ورکړي بیا ژړا کړي وویلا کړي ما ته ناست دي راته وایي چې دا پلار مو پلندر دی موږ ظلم او ناروا کړي لاره ویه زما زویه ښه په یاد مې هغه شپه ده زه بیده وم ناڅاپي په ما خورې شولې منګولې پټ راغلی کوم آفت کوم مصیبت یې دی لکۍ پورې تړلی خو بچو به ځاته وویل دا سړی نوی سړی دی هغه نه دی نوی باب نوی کتاب دی نوی ژوند دی انقلاب دی سبا دنیا رڼا ده ترږمۍ به نوره نه وي شوي خلاص